أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. صدق الله العظيم. خوږو عزتمندو مسلمانانو، دا آیات کریمه یو ډېر لوی خصوصیت لري، لکه څنګه چې د الله کور په ټولو کورونو کې په ټوله دنیا کې خصوصیت لري، دا آیات د قشان په نورو آیاتونو باندې خصوصیت لري. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم کعبې مبارکې ته ننوتو. دغه وخت کې یو سړی بیا وروسته مسلمان شوی دی، خو ولې هغه څوکیدار چې و د کعبې هغه چابیانې وتښتولې. حضرت علی رحمه الله سے بل صحابی لے آگا چابیانی تینا واخست لے بیاجی کرا پیغمبر علیہ السلام کعبی تنا نواتلو واپس رووتو دا آیا